السلام علیکم. د پښتو زده کړې په 14مه برخه کې تاسو ته ښه راغلاست وایم. په تېره برخه کې مو زوی او عین ولیکل. نن به غین او فی زده کوو چې غین او فی څنګه آواز کوي او چیرته لیکل کیږي. اول غین زده کوو. غین پوره هم لیکل کیږي او نیم هم لیکل کیږي. اول پوره غین لیکو. پوره غین د تورو په آخر کې لیکل کیږي. لکه باغ. په باغ کې غین په آخر کې لیکل شوی. یو بل توری لیکو لکه بیرغ. په بیرغ کې هم غین د تورو په آخر کې لیکل شوی. پوره غین مو ولیکو. اوس نیم غین لیکو. نیم غین د تورو په سر او مابینځ کې لیکل کیږي لکه غسل. په غسل کې غین د تورو په سر کې لیکل شوی. یو بل توری لیکو لکه غږ. په غږ کې هم غین د تورو په سر کې لیکل شوی. او اوس داسې توری لیکو چې غین په مابینځ کې ولیکل سي لکه مغرور. په مغرور کې غین د میم او ری په مابینځ کې لیکل شوی. یو بل داسې توری لیکو چې غین په مابینځ کې راسي لکه پیغور. په پیغور کې هم غین د ی او واو په مابینځ کې لیکل شوی. غین مو هم پوره ولیکو او هم مو نیم ولیکو. راځو اوس د فی خواته. فی پوره هم لیکل کیږي او نیمه هم لیکل کیږي. اول پوره پی لیکو. پوره پی د تورو په آخر کې لیکل کیږي لکه تکلیف. په تکلیف کې پی په آخر کې لیکل شوی او پوره لیکل شوی. یو بل توری لیکو لکه عارف. په عارف کې هم پی پوره لیکل شوی او د توري په آخر کې لیکل شوی. پوره پی مو ولیکله. اوس د نیمې پی خواته راځو. نیمه پی د تورو په سر او مابینځ کې لیکل کیږي لکه پیل. په پیل کې پی د تورو په سر کې لیکل شوی. یو بل توری لیکو لکه پواد. په پواد کې هم پی د تورو په سر کې لیکل شوی. اوس داسې توری لیکو چې پی په مابینځ کې ولیکل سي لکه کفر. په کفر کې پی د کاف او ری په مابینځ کې لیکل شوی. یو بل توری لیکو چې پی په مابینځ کې ولیکل سي لکه کپن. په کپن کې پی د کاف او نون په مابینځ کې لیکل شوی. نیمه پی مو هم ولیکله. اول مو غین ولیکو چې هم پوره لیکل کیږي او هم نیم لیکل کیږي. بیا مو پی ولیکل چې پی هم پوره لیکل کیږي او هم نیمه لیکل کیږي. نننۍ زده کړه هم دغومره وه. در بلې زده کړې پورې د الله په امان.